نوموړي برطانوي مصنفه سماجي کارکونه فوټوګرافره او د کیلاش تهرزي ماهره موریان لاینز په خبر کې په حق رسیدلې ده. هغه د اخري رسوماتو ادا کولو نه وروسته ګورا قبرستان کې خاورو ته سپارل شوې ده. د هغې د ژوند او خدماتو په اړه ګورو د محمد ارشاد خان دا رپورټ. اتیا کلنی مورین لائن پاکستان او د دې صوبې د خاورې سره ډېره مینه وه. هغه په 1902 کې پاکستان ته راغله او د چترال کیلاش تهذیب لپاره یې خپل ټول عمر وقف کړو. مورین د کیلاش خلقو د تهذیب، تعلیم، صحت او نورو شعبو کې ډېر کار کړی و او د هغه تهذیب ژوندي پاتې کېدو لپاره یې څلور کتابونه هم لیکلي وو. د مورین سره کار کوونکی د هغې یو همکار وایي چې هغه یوه پېشوره فوټوګرافره وه، چاچی د تاریخی او خلو منظرونو تصویرونه جوړولو په شمول کیلاش کې یو میډل سکول هم جوړ کړو چرتنه چې یو شمیر ماشومانو تعلیم ترلاسه کړي. د مورین دغه زیات خوښو چې د خلکو خدمت کوم د غریبو آیا هغه هر مذهب سره تعلق ساتي، دا مذهب له سره سره غنو او دا وطن دا خوره دا خلک خوخو او هغه مینه زیاته وه. ان د خپل کار سره او خپل چې کوم چې مصروف وه پکې به خوشحاله وه. د مورین لائنز د خدماتو په بدل کې د پاکستان حکومت هغه ته د تمغه امتیاز نه علاوه پاکستان اوریجن کارډ هم ورکړی وو. هغه په غریبانو مینه وه او د هغوی خدمت یې خپله خوشحالي ګڼله، ځکه خو عامو غریبانو ته کور په کور صفا اوبه رسولو نه علاوه د یوې کونډې د کفالت ذمواري هم اخیستې وه. کیلاش سره تعلق لرونکي ګل اختر بیبي وایي چې 40 کاله یې هغې سره یو ځای تیر کړي دي او زیاتوي چې د هغې مینه به کله هم هیره نه کړي. آج مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرے شوہر وفات ہوا، اس سے لے کر آج تک میرے لیے کوئی محسوس نہیں ہوا کہ میرے شوہر وفات ہوا. میرے بچہ بھی ایسا خوشحالی سے گزر رہے تھے. آج وفات ہوا مجھے ایسا لگتا ہے کہ آج مجھے شوہر وفات ہوا ایسا لگتا ہے. هغه د 13 میاشتونه بیمار وه او د خالی په ورځ د پېښور یو هسپتال کې په حق ورسېدله. هغه د مذهبي رسمونو ادا کولو نه وروسته په ګوره قبرستان کې خاورو ته وسپارل شوه. که هر څو هغې د دې خاورې سره مینه وه او همدې خاورې ته یې خپل ژوند وقف کړی و، خو ولې اخري رسمونو کې د پادري جوزف جان او د هغې د تنظیم غړو نه علاوه بل چا هم ګډون ونه کړو. کیمرامین علی رحمان سره محمد ارشاد، مشرقي وی، پېښور.